انجی کوا می ویلی والا چن ختم شو اغه پس متن لے گلی ها د سیدا کنا چلا چانو بندو پس والا کڑے دے ور جس زمون کا وقم پین دیش تورا کی تیاری ہے انجی زکات پیسو رسته چلو گو زنانا زی را دی پر جا دی بازار کنی دا سی کارو کا چیزا نانو کارو نفری گیتا ما تا دا دکم کار پاوالا کڑے بسا کار کوا دیتے کی گوتی موا وعلیکم السلام خیر څنګه وایې نازم صاحب ګوره دې چې هم نه خوړې په کور کې ډېر غریب دي نو دې مې نام لا کار روزګار نه دی او زمام کچر دی نه سٹارټ کې خو ډېر په مشکل وته مولې دا غږ دې لاسا تا له هغه باندې چې لاس دې مدد را سره وکي دا څه کار دی چې مشره لاخیره زکات نه راغله او چې کله راغی کنه نمونږ ځان ساتل ته کې دا پولیس سټیډیم خې دی نمون هم ځان سره لیکلی دی بیا به ان شاء الله چا نمبر چا حق کې هغه به ورکو خا په شرطه کوم ځای راغلې ده خیر نظم چې زه عمران کلام راغلم دا چې موږ وایي کچا کوم کې بارانو چې راځي ها لږه مونږ نه راغلو نو دا لا ولې دا څه ځای راغلې کنه دا زمونږ را چې کوم دا ډیر دا ډېر ټپل دا چې کوم مال جوړ روانه دا وانه کلا خو چې کوم نه مال مخکې مې سو کسان راغلو دا راغله ته ګرو را پکې کوم باندې خیرات زکات پیسې باندې شو سر جڑے کو امید تلا راغلے ہو کور کے میں گھرے سکتا رکھنے لے کے تھوڑے روپے سو رہے تجھے میں موسنا ہر روپے ہوتا لا راغ وہ اللہ کو شو پتا ہو بشی لیکن نہ درا سر ہوگا دا سکھا دے مشرا جڑا پڑیا تو دے تو کما تم گو ہاں او زال لا دے ملشا دا سکارو کا چھت بل دے کے زال دار کو لگا وا دا س غریباں نو ڈیرا ٹھپلا نہ دا ہاں زندہ خانہ نوابان راضی او جے تا لے دے کے دا خیرات زکات در کو مدد مدد خپل کری دا خپل کور دا خپل ہڈی بدل غم نکوما خلق کوئی ناظمان آغا سے ناظمان دا غصے و اللہ کی ضرور پیسا تمو کو زم آغا سے مولا ناظم لور زم چھے آغا باز راگی و اللہ شیو دولہ کی نم بڑے سیکرٹری ہے آو جی و اللہ تو رچو دھرک لے گی گیا نا ناظم صاحب و اللہ پر آنی پراتھا رہا بس نم سابا ہو گی سنم تا تخبتا رہا گی سنم دگی سنم وانا لے گی اب خلق کوئی گی سمرا رہا لگو وسکن سے نشتہ لے دمرا السلام علیکم ناظم صاحب وعلیکم السلام بخیر جو تکنا السلام کیا ہے خیر شبال والا سنگ دے پیخو کا میرا ناظم صاحب آغا زکات دے سو پسی را غلی مکانا ترور والا نشی کنی ہاں لکسا بورو کا خواف تالک دے ترور نمو گو رجشتا بے ناظم صاحب دار جی پیدا شو خا بی بی بنو مانه چا کو جی بی حال لگی ہوندی پی سی رزی چھوڑ لا بجورا سی دس نی شرط بل خو یو سی بو دا واخلا او دا یو سزا خا دا خا زی تو رسو موری نا نا دین چبلا دا واش دی ہو اللہ مل السلام علیکم روجان ناظم او جو بکم نی میرو شیا خاص زکات ورگی اگر بس بدی لار میں لاٹ سی مگر کیا خو یقین لگے دل پاگی کی نست تے زکات پڑتے خوشحال ہو سے خوشحال ہو سے اللہ یہ خاطر خوشحال ہو السلام علیکم جی وعلیکم السلام السلام علیکم بخیر بخیر ناظم سے خوئی السلام علیکم کیا ہے کیا سنگا چلے ار سنگا نے پیخاو کا ناظم صاحب نوید ناظم لا ورغلی وما او والله چې بس لکه پیسو ته مې اجت تړي سخ پازاب یما کلا خو اگر زم کلا دی خو اگر زم دار منګو پورې لاړم پکې ناظمانو پس خو چاراله یو روپې قدرې رانه کا دا څنګه ناظمان نیمو ګل اٹھو نو ورکو او والله کم بیا ته پوسم کوي لا به خیر کی مړه
یو کس پیسې را سره پاتې دي او هغه رانغو به تاله درکړم هغه له بیا لاس چلو کې د خیره خونډه خیره راغلی دی دا واخله او په دې د خیره ګزاره وکړه ناظم صاحب الله تاسو خوشحاله کړي الله تاسو بچي نیکمل لوی کړي الله تاسو د اجرو دا خیمه آباد ساتي چې تاسو غریبانو سره دونه هیلپ کوئ تاسو د غریبانو سره دونه منډه تړله وهئ په کور کې درک نه لګي تاسو راسره منډه ووهله الله هم خوشحاله ساته پنځه وڼه ګوتې یو شان نی هغه ناظم ماته څه وویل تا راسره امداد وکړو الله دې بچي خوشحاله کړي ناظم صاحب الله هم خوشحاله کړه الله هم خوشحاله کړه الله پامان دا څه کې نه دمته دا څه شه د الله ولې دا وګوره پیسې نه څه لاره چې نظر دې مور پسې لاړو الله ولې په دې ګېډو دا زمونږ ذهن څه کار کوي را هغه شته چې نه مل اخلاص کو نو پر دې حق دې خوړو خود په اخلاص یې ګنو پر دې حق مې پر کار ول دا څه وګوره چې ورشو سره خبرو کو دې الیکشن بار کې الیکشن نه روان دي څه بندوبس کو بس بس الیکشن مې الیکشن ته نه پاتې دي غریب سړی دې سونه وزار کو غبل الیلاکی ناظم لے بوزما هغه سر دې ملاوم زغت کا الله پاک بکر ټیک کی ز سید رضا الله دې خیر وکي کاوس کا السلام علیکم ناظم صاحب وعلیکم السلام بخیر بخیر خیر جوړی ناظم صاحب څنګه حال ده السلام علیکم کینه کینه ناظم صاحب څنګه یې خیر دې حالات خیر کینه څنګه راغې یار ناظم صاحب مله راوستې ده هاهاها ناظم صاحب ستا سنوم ده نوید عاشق کری ناظم یم ازجی هاها ته مو پیجن دي شیخ کلی ناظم ها څنګه راغلی یاره ناظم صاحب ما وې چې د لګه منډه تړ را سره وې د الیکشن را روان ده چې سپورټ هم پکيو کې والا الیکشن لپاره سره منډه تړ را سره وې دا غ ناظم نه لږ مشر سړی را شړلې وو ها وا او ما غيو ده ناظم صاحب ناظم صاحب داسې کار دی کنه چې زه ګورې د بل کلي ناظمانو سره زه منډې تړلې نه وهم دې نه مخکې ما له یو کس راغلی و تا را شړلی و پوه شولې هغه تا نه ډېرې زیاتې ګیرې وکړې او زما خپل کلی ماشاءالله ښه غټ دی زه هغې سره ښه منډه تړړه کوم مانه شکر دی خو خوشحاله دي ښه ناظم صاحب داسې کار دی څه نه څه منډه به یې را سره والې وه او سترګې مه پټه وخت به دې راشي بیا به ګوره ته به ماته مینت کړې نو زه بل سره چې منډه ونه ونه بس په دې باندې خو نه کیږي کنه ته ما سره منډه زه به تا سره منډه وم کامیابي به حاصل وکړو دا څه کار دی کنه چې زه په تا باندې خپل پوزیشن نشم خرابولی که کاوس کې چېرته واچي کاوه بس یاره سور تم نه کیږي خبا چې سور ته نه کیږي پاس وګ ځه ناظم صاحب سترګې مې پټاو وخت به راشي بیا به زبرستا خوښ شمه ها کاوس کته ساته ها دا ګوره د غریب یو ژره دا ګوره یو کنه ته کې ګوره بدمعشانه مونږ نه منو کینه کله مړه ځنه چلته جوړ کړه لس پینځل لږه چپشا څه چلې ولې چپشا کینه نه ده ولې پر بوزا بوزا بوزا